ابیه و قومه مونږ هغه ته څرګنده کړه چې پلار او قوم دی بیلاری دی دغه رنګ مونږ ابراهیم علیه السلام ته د آسمانونو د ځمکو عجایبات هم ښیلو وکذالک نوری درنګ مونږ ښودل ابراهیم علیہ السلام تا ملکوت السماوات والارض عجائبات دا قدرتونو دا آسمانونو دا ځمکو دې لپاره چې هغه به دا زمونږ د وحدانیت په لاره کې په دلایلو کې مستعملوي ملکوت نه مراد عجائبات دا قدرت دا آسمانونو ملکوت تا رحموت پشان دا مبالغه ده لکه رهبوت جبروت مونږ هغه ته چې کوم دی د آسمانونو د ځمکې عجایبات خیل لیستدل بذلک علی وحدانیتنا دې لپاره چې هغه به په دې زمونږ د وحدانیت باره کې دلایل هغه جوړوي وکذالک نوری ابراهیم مفسرین محققین هغه وایي دا مقام د مناظرې دی دا مقام د مناظرې دی ابراهیم علیہ السلام قوم سره په عجیبه طریقه مناظره کوي او بعد وینا دا مقام د نظر دی لیکن دا ډېر لږ مولایان دي مولانا مودودی صاحب هم دغه جانب کې چې دا مقام د نظر دی مقام د نظر نه دی مقام د مناظرې دی محققین وایي چې ابراهیم علیہ السلام د قوم سره لګیا دی مناظره کوي وکذالک نوری ابراهیم تجوید خداوندی مونږ خیو هغه ته عجایبات د آسمانونو او د ځمکو دا دې لپاره چې لیستدل علی وحدانیتنا ولیکون او بل دا چې شي هغه من الموقنین د یقین کوونکو نه مناظره څنګه وه دا د هغې تفصیل دی دا فلما د هغې مناظرې تفصیل دی فلما جن علیه اللیل کله چې تیاره شوه په هغه باندې شپه شوه رأى کوکبا ستوری ولیدو دا د زهره ستوری یا د مشتري دا په ستورو کې غټ ستوري دي او قوم ټول د ستورو عبادت کوونکي وو د ابراهیم علیه السلام په قوم کې بلا خلکو ستورو ته عبادت کولو چا انور ته عبادت کولو چا سپوږمۍ ته عبادت کولو اوس هم چې هانګ کانګ او دغه ملکونو ته ورشه انور راخیږي بلا دنیا د انور ته لګیا د سجدې کوي چې انور پرېوځي هغې ته لګیا د سجدې کوي د انور خدای دی نو د هغه په قوم کې ستاره پرستی او سورج پرستی او چاند پرستی وه نو قوم په څومره اعلی طریقه باندې لګیا دی پوهیږي فلما جن علیه اللیل رأى کوکبا ستوری وکتو بعد وی دا زهره ستوری بعد وی مشتری والله اعلم قال ابراهیم علیہ السلام وی هذا ربی الک دا بدا ما ربینو هذا ربی فی زعمکم اے قوم تاسو خدا زام دے چې ستوری خدای ده نو دا به خدای وي دې ته وی ارخاء العنان دې ته څه وی ارخاء العنان واګې سستول مقابل ته به واګې سستی کی او سزې پوری به د هغه سره په مزل باندې روانې هلکه تاسو ستوری خدای منئ نو دا به خدای وي نو کما تزعمون لکه تاسو د دې عقیده لرئ فلما افلا هر کله چې ستوری پرېوتو افلا په معنا د سقطه او په معنا د غاب سره ستوری غایب شو قال ابراهیم علیہ السلام لا احب الآفلین زنخ خوما غروب کیدونکي سوزونه خدای چرم نه غروب کیږي دا لا څنګه دی چې دی لګیا دی غروب شو معلومیږي چې دا مخلوق ته خالق نه دی فلما را القمر بازغا دا دویم دلیل پیش کوي دا ټول الزامی دلایل دي او قوم لګیا دی شرمنده کوي فلما را القمر دکه بعد خلکو د سپوږمۍ عبادت کولو هر کله چې ولید د سپوږمۍ بازغا طالعا سپوږمۍ را خطا دا بازغن ګوره حال دی دا در آده پر مفعول ثانی نه ده ځکه دلته کې د رؤیت نه مراد رؤیت بصری ده رؤیت نه مراد رؤیت چې قلبي وي نه بیا دوه مفعول غواړي رؤیت چې قلبي وي نه بیا دوه مفعول غواړي دلته کې رؤیت بصری ده نو دا بازغن منصوب علی الحالیت ده په دې حال کې چې سپوږمۍ را خطا
قمر مذکر دے ذکر بعد غنی مذکر راڑو قالا وی هذا ربی یعنی اهذا ربی دا والک خدای وینو ذکر دالک دستوری نا غٹا دا هذا ربی فی زامکم فلما افلا سبگمیم چی پریوتا قالا ابراہیم علیہ السلام لئن لم یهدنی ربی قال لا ماتا لارد توحید نخین زبشم دا قوم دوال تاریز دے یہ تو وہی تاریز چوشم تاسو دستورو او دسپوگمی دا خدایی قائل اینو گمراہان یہ چکم شیخ غروب کی گیا قسنگ خدایوی یہ تو وہی تاریز فلما را الشمس بادقتا دا درم الزامی جواب دے سہرنا ذیکتل چه نور را خطو دا بادقتا محال لے ذکر چه را رویت بصری دے ہر کلے چه ویلی دو نور را خطون کے نور مؤنس تے پارا بئی کے ذکر بادقتا مؤنس راڑے شو ذکر خو متنبی وئی چه ومتانیسو لسم الشمس عیب ولد تذکیر فخر للہلالی متنبی وئی چه دا نور نم که مؤنس تنو دا صعیب ندے او نا دا قمر دا پارا دا مذکر نم دا سفخر دے کلنا کل خذویو دا سڑونا بہتری لکا لیس الذکر کالانسا فدیدے کی الشمس نرست بازغتن را دی او دا حال لدکا چه حال محمولی فذو الحال بانے تو چه وی جا دیدن راکبن ما تراغل دید پا دی حال کے چه سورو نو کہ یو طالب دیدن راکبن وی بالکل جائز دی حال با پا دی پی جانی چه با پا ذو الحال حملی دیشی نو الشمس بازغتن ویلشی یرد انور لگت دا بای قال هذا ربی فی ذامکم هذا اکبرو دا دیر لوی دے فلما افلت ہر کل چنورم غروبکو قال یا قومی اے قوم دما انی بریئن زبیدار ما مما داغ خبرنا تشرکون چه دا خدای سرما پا خدای کے شرک کری دغی معبودان باطلون بریما ابراہیم علیہ السلام دا وڑکوالین پاقیدہ دا توحید دا ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ ولم یکو من المشرکین دا مناظرہ دا سنی مناظرہ پری طریقہ کی دیشی کلنا کل بعد اخپل مقابل سرا سو قدم یو دے روانی زان سرا بے ملگرے کی چلکا داستور بخدے وینو رانا کئی چه پریوتو یرا دا خدے ندے یرا دا سپوگمائی بینو یرا دا انوار بینو علکا دا طول سزن غروب کی دون کی دا سنگ خدایان دی نو یک دم پی بیا رو گردا نو سزڑے پوری بتا دا غی سر متفقہ مزل کڑی منگا بغداد نراتلو گاڑیو بالا او ما گا طول گاڑی کرایا کڑیو آل تک مخدا چوا دا بسونو ڈائریکٹر اغیتا فارسین بطلو عربی اغیر زمانو ولی کلو منگا دا پاکستان تر سرحد پوری سلور پیند بسونو کرایا کن چی منگا با دا پاکستان سرحد تر سوی میر جاوا اغیر زمانو چولی کلو نو اغیر پیچے فارسی ورطلا شہر عالی خوشحال شجر دا خجوڑی شیئے دے ذکر مانے اسد عالی دے خیر نو بیا ڈریور تے دیر دا غو کو ما اوری دل چی دا غا گوارے پلارا با دیر خیال ساتی ہو دا خیر گاڑی روان شو ڈریور ما تخپل سیٹ سر سیٹ را کڑو نو مخ کی چی دینو آغا دا مالے شکل تم گوری دکا دا شیگانو پٹکے را سی نی نا دا غی دا برید دا سی دی نو مانا تا پوز کری آغا ای اختلاف در ما بین اہل تسنن و جعفری چی گونا است دا اہل سنیانو دا شیگانو دا معلومی میں نما سر دے قردان شیعکو میں صدا مونگ دا شیعگانو نقصان دے آسا دا سنیانو ویسنگا بے گورا دا سنیانم بعد دا سیدی چاگا دا آل رسول سر محبت نساتی حالانکہ آل رسول لے و رسول اللہ مبارک دا حسن و حسین و دے بارک داوی او میں سا مونگم دیر دیارتے کہو دا رسول اللہ کا خصوصی ملگرو تو گورا مونگا بدرت وایو میں دمگا دیر ملگری لگیا دے ابو بکر بانے عمر بانے لان تان کئی او وائی حالانکہ میں دمگا امام حضرت علی کرم اللہ وجہو خپل لرم میں کلثوم مبارکہ اگا لگیا دے حضرت عمر تا پن دشمن تا سکلور کئی دا میں دمگا پا کتاب کی لکتی
کافی کی دا خبره مې تا نه کتلی خیر تر لري ده پر نه بالکل دې تر هغه مې دا ټول د يهودو سازش ته چې مسلمانان خپل کې و جنگي دا مې ورته کوله بیا عالم د شیعاګانو بد مې شروع کړ چیرې د خو ګورم چې تمامه دنیا لګیا ده حرمینو کې امام پسې موږ کوي مونږ دا غیر پټ شو لاړ شو مونږ نه پریدو دا کو بالکل ویرا دا خبره ټیک ته مې دا د استعمار او د يهودانو سازش ته موږ خپل کې جنگ کوي نو خپل واقعا بیا د شیعاګانو دغه شروع کو چې وګورو بای رسول الله مبارک سره خوا کې د دواړو قبرونه دي او خلک هغه ته دغه کوي ولی دا نو بهرحال دشمن سره بس زه پوری سادي هندستان تر هغه ډیره زمانہ بامبړانو سره بامبړو او باقاعده هغه په دې طریقه باندې پویولو ډیره راړولیو عقیده د توحید ته نو زه پوری بعد مخاص خصم سره باقاعده مزل کې بیا ورته خبرې کوو ابو یا خدا کور سره ده دا خو مخلص ده دا چې دا خبرې کوي معلومیږي دا خبرې به وي على كل حال وتلك حجتنا آتيناها ها نو دا مناظره ده نظر نه ده نظر او بعد وینا دا نظر ده ابراهیم علیہ السلام سر کو یاره دا به خدای وینو یاره دا سپوږمۍ به مې خدای وینو او دا نو مولانا مودودی صاحب په خپل تفسیر کې لیکلي تفهیم القرآن کې اگر چې اوس دا عبارت نشته لیکن ضرور تفهیم القرآن کې داو پورا الفاظ هما تنریات خو مطلب دا ده چې ډېر پیغمبرانم مرکز اصلی ته بریکټونو کې توحید لیکل دي ډېر پیغمبرانم مرکز اصلی ته درسیدونه مخکې مشکلاتو کیو سمانا توحید تلانو رسیدلی لکه دا ابراهیم علیہ السلام واقعا نور مفسرین ورسره پدې کې چې دا مقام د نظر دی لیکن محققین وایي چې نه دا مناظره ده ځکه پیغمبر د بچپن نه عقیده د توحید باندې وی رستو تفصیل را روان دی نو دا یاد لرئ چې دا مقام د مناظرې دی مقام د نظر نه دی فلما را الشمس ذکر بل آیت کې را دی ان ابراهیم کان امتا قانتا لله حنیفا ولم يكن من المشركين سلب كل ده چې هغه بالکل مشرکونه فلما فلت قال يا قوم اني بريء مما تشركون فتو لګل چې دا مقام د مناظرې ده ځکه دا شونی چې اني بريء مما اشركوا الله اکبر دا قرآن بلاغت کو ګوره کدا مقام د نظر و دا سی به ویلو اني بريء مما اشركوا مخکې نه پوهیدم ما دا خدایان ګڼل لیکن انی بریء مما تشركون چې تاسو کوم شرک کوئ انی وجهت وجهي للذي مسلک ابراهیمی د ابراهیم علیہ السلام مسلک ما ګرځول د مخفل للذي پروردگار تا فطر السماوات والارض اے وجه قلبي وروحي زما د زړه مخ او زما روح الله ته متوجه دي چې اسمانونو زمکه پیدا کړی دي حنیفن علی حال کې چې د دین د توحید باندې ثابت یم مما انا من المشرکین وحاجه قومه او ورسره مناظره شروع کا قوم ورسره مناظره شروع کا او چې دمغه د ابوتانو ازار بده ګوره وای د دې ګوره بد مو آیا قال ابراهیم علیہ السلام ورته وی اتحاجونی فی الله تاسو ما سره حجت بازی کوي دلیل بازی کوي د خدای په وحدانیت کې دا په دوه قراتو باندې لوستل شوی دی یو دا چې لکه ما کم قراتو کو او یو قرات ته اتحاجونی نون باندې شد مراوله ځکه اصل کې دا اتحاجوننی بیا جیم پا جیم کے مدغم شو نو اتحاجوننی بیا نون کے مدغم کا نو اتحاجونی او یو قرآن دای چې دا نون حذف کا ادغام مکوا نو اتحاجونی ادھے کے ادغام مکوا حذف کا دا نون تخفیفا نو دو قرآن دی وقد هدانی حالانکہ اللہ تعالی ما تحریت کردے ولا اخافو زنیریگما ما دا اغا بوتانونا تشرکون چې دا خدای سره ما دا بوتانونا میاروی دا جمادات تی دیکھ خسرنا حرکت نشتا لا تدر ولا تنفع
جمادات دا جمادات تی الا یشاء ربی شیئا مگر کہ اللہ تعالی دا ما غواړي څه شی اللہ کو غواړي نو هغه ما ته ضرر او نفع سره کول شي وسع ربی کل شیء وسیع پروردگار دا ما دار سنا په اعتبار د علم سره دا علمن دا وسع دا نسبتنا تمیز دو تمیز عن النسبت فاعلی دا مسئلہ دا نحو یاد لرئی تمیز عن النسبت فاعلی یعنی وسع علم ربی وسع علم ربی افلا تتذکرون نصیحت ناصل ہوئی وکیف اخافو زب سنگ ریگما ما اشرکتم داغ بوتانو ناچتاسو اللہ تعالی سر شریک کری دی ولا تخافونا او تاسو دا خدینا نیری گئی تاسو تیارا پکار دا ظالمانو دا خدای وحدہو لا شریک سرا بوتان لگیا دا شریک وی یری گئی نا الٹا چور کوٹوال کو ڈانڈے مایا روی دا بوتانو نا او تاسو نیری گئی دا ربنا انکم اشرکتم باللہ تاسو دا اللہ تعالی سر شریک کری دی ما اگا بوتان لم ينزل بھی چه خدای ندے نازل کرے پا تاسو بانے سے دلیل و حجت او دا بوتان لا تدر ولا تنفع دی فأي الفريقين فتاسو منگا کی کم ڈلا زیادہ حق دار دا امن دا ان کنتم تعلمون الذین آمنوا چاچے دخدے پا وحدانیت بانی ایمان رڑلے دے ولم يلبسوا ایمانهم او نید خلق کرے پا ایمان کی بظلم شرک پا ایمان کی شرک ندر رڑلے دلکے دا بظلم نا مراد شرک تے عبداللہ ابن مسعود وئی چه دا آیت راغن طول صحابہ خپشو چه وَأَيُّنَا لَمْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ کم یو سڑے بھئی چه پدان بے دیاتے نہیں کڑے منگا خوبیا طول پکن خطی والا پختو کی وئی ادے پکن خطی والا لکاریو سڑی نسنا سے ظلم کی گی وَأَيُّنَا لَمْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ پیغمبر علیہ السلام ورطوئی انہو لیس الذی داغ ظلم ندے تانونا علم تسمعو تاسو ندی اوریدلی ما قال العبد الصالح کہ لقمان حکیم خپل بچی ته ویلیو یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم ان الشرک ظلم نہ مراد شرک تے دک شرک ډیر لوی ظلم دے نو د لم یلبسوا ایمانهم بظلم نہ مراد مطلق ظلم نہ دے بلکہ د ظلم نہ مراد شرک تے اولئک لهم الامن دغ مومنان چه پا عقیدہ دا توحید دی او پا عقیدہ کی ذرا شرکم نشتا دا پا حق بان مومنان دی او دی دا پارا امن دے وهم مہتدون وتلک حجتنا پتو لگی دا چه دا مخینے مقام دا مناظریو اللہ وی دا ما دلیلو آتیناها ابراہیم چه ما ابراہیم علیہ السلام تور کڑو پا قوم مانی دا دم روگد تقریر چه ابراہیم علیہ السلام کئی دا ستوری و دا سپوگمی و دا انور بارکی دا خداوندی دلیلو نو دلیل مناظرہ کے استعمالی گی نو مقام دا مناظری دا نظر ندے چه ستوری تیو قتل نغی خدای کو بیا سپوگمی خدای کا بیا انور قرائنو او سیاق و سباق تم قتل پکار دی مفسر تا پکار دا چاگا سیاق و سباق و نور آیاتونو تم گوری نو دا دمگا دلیل آتیناها ابراہیم علا قومیه نرفع درجات من نشا منگا پورتکو درجی داغا چاچ منگا غوارو منگا پیغمبرانو تا علم و حکمت ورکو ان ربک حکیم علیم اللہ تعالی دا دیر حکمتونو او دا علم خاون دے اللہ عالم حیثو یجعل رسالته اللہ عالم حیثو یجعل رسالته ووهبنا له منگو بخلو ابراہیم علیہ السلام تازوے اسحاق اور نسے یعقوب مرتا ورکڑلو داورت فرشتو زیر ورکڑو چتا تب منگا بچی در کو ویعقوب ابراہیم علیہ السلام چکل دا عراق دا خپل کلی ارن ہجرت کو او بیا دا قوم سر بلا مناظری راغلی دی او خلق وی دمگا دا بوتانو ازار والے دکا دے اولاد نکیگی بوڑا والی کی ورطا اللہ تعالی اولاد ورکو اسحاق علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام منگا ابخل واغتا اسحاق و یعقوب چغین و سیر کلن ہدینا
هر یو تمغه هدایت کړو ونوحن هدینا نوح علیہ السلام تمغه هدایت کړو دا ټول دنیا بیا دوباره د نوح علیہ السلام نه خور شوی ده من قبل ومن ذریته او اولاد د نوح علیہ السلام کی د من ذریته کی دا د ضمیر نوح علیہ السلام تراجی ده د نوح علیہ السلام په اولاد کی داؤد و سلیمان و ایوب و یوسف و موسی و هارون دی ټولو کی غیر منصرف والے ده ځکه یو په کلمیت ته بل په عجمه ده وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا هر یو پیغمبر تمغه فضیلت ورکړه وللعالمین على عالمی زمانهم الانبیاء افضل من الملائکه انبیاء دا د ملائکون افضل دي دا د جمهور علماء مذهب دي ځکه الله وي وکلا فضلنا هر یو پیغمبر ته موږ فضیلت ورکړو د نبوت په وجه علی العالمین د دنیا په خلق باندې دا دلیل دی چې الانبیاء افضل من الملائکه ومن آبائهم او دارنګ پلاران دغه پیغمبرانو وذریاتهم اولاد د دوی و اخوانهم رونه د دوی دا ټول چې کوم دنو دا بهترین مخلوقو یادا چې هغه کې پاکی دا چې کوم دنو افرادو وجتبیناهم ما غرق دوی لرا وهدیناهم الى صراط مستقیم ذلك هدى الله يهدي به دا قرآن دا خدای ہدایت تے فدے ہدایت کئی من یشاء من عباده ولو اشرکو او بالفرض والمحال کدا پیغمبرانم شرک کرے وے لحبط عنهم باطل شیو بدوی ما کانو یعملون شرک دا انسان تمام اعمال باطل کی استغنائیت ہے باری تعالی عجزی ما سوا اللہ دا اللہ نما سوار ساجد دی دا وی ولو اشرکو شرط تے لیکن یاد لرئی کہ شرط تقاضا دا جواز دا وقوع نکی جملہ شرطیہ کی کہ یو خبر سر شرط لگے دلئی نو دا شرط تقاضا دا دی خبر نکی چی دا با خارج کی موجود می لکا قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین شرط تے کدا اولاد کدا خدای مولاد ونو ما بدا اولاد بے عبادت کولو نو پا شرطیہ کی دا شرط ندا نلازمی کی چی دا شرط پا نفس الامر کی دیتا چی پتنو قضیہ فردیہ ہوئی چی یو سڑے یو شے فرض کی نو فرض دا محال نوی چی یو سڑے محال خبر فرض کی و تقدیرو کی اولئک الذین دا تلس پیغمبران چی دلتا ذکر شو علی آیاتونو کے اتلس پیغمبران ذکر شو دا پیغمبرانو گلدستا چی اتلستی یو خو ابراہیم علیہ السلام یو شماری اسحاق دوا یعقوب دری او دارنگی نوح سلور داودی پنزا سلیمان شپگ ایوب او یوسف اتا موسیٰ نہم و ہارون لسم زکریہ لسم و یحییٰ دو لسم و عیسیٰ دیار لسم و الیاس سوار لسم اسماعیل پندل لسم و یساش پاڑ لسم او یونس و لسم و لوط اتلس پیغمبرانو ذکر رہے اولائکا دا اتلس پیغمبران چه پدے دے کے ذکر شل آتیناہم الکتابا ورکڑیو منگا غیتا کتابنا والحکمہ و شریعتنا والنبوت و پیغمبری دا دریو والا خبری مورت ورکڑیوی فَإِن يَكْفُرْ بِهَا کپا دریو خبرو انکار کئی ہاولائے دغا اہل مکہ منگا پیغمبران تا کتابنا ورکڑی شریعتنا ورکڑی نبوتنا ورکڑی دی کہ انکار کئی فدغ سلاسو بانے ہاولائے اہل مکہ فقد وکلنا بها منگا مقرر کل دغ دریو سجنو بانے دا ایمان دا پارا قوما یو قوم لیسو بها بکافرین چغنی پنے بانے انکار کون کی چغا انصار دا مدینہ منوری دی دا نعمت اللہ تعالی دا انصارو پا قسمت کی خیرے اولئک الذین خلاصید ما سبق
اولئک الذین دا خلاصه ما سبقتا دا هغه کسان دی هداهم الله والعائد قد يحذف اولئک الذین هداهم الله او دی پیغمبرانو صبر کړو فاصبر کما صبر اولو العزم من الرسل فبهداه مقتده ددی پلا ربانی تم اقتدا کوا دی دا وحدانیت درس ورکڑی تم دا وحدانیت درس ورکوا دی پا مصیبتونو کی صبر کڑی تم صبر کوا تا دی پا نقش قدم مانیزا اقتدی کی دی ہاتا ہائی سکتوئی دا پا حالت توقف او وصل دوارو کے پا دی بانی تلفظ کے فبهداه مقتده جنا دا معلوم شوا کہ شرائع من قبلنا زمونږ د پاره حجت ته کلمغه شریعت اغنی منسوخه کړي د مخکینو دینونو قوانین هغه باندې به موږ عمل کوو کلمغه شریعت هغه منسوخه کړي نیوی دا یا لري شرائع من قبلنا دا حجت ته زمونږ د پاره او معمول به هذا کلمغه شریعت کې هغه ډېر خبر دي چې زمونږ شریعت کې هغه منسوخه شوه لیکن کمی خبری دا مخکنو دینونو چه منسوخ ندی اگر دا منگ دا پارم حجت تے او دینا دا رسول اللہ فضیلت معلوم شلو اللہ تعالی پا پیغمبر علیہ السلام کی دا مخکنو پیغمبرانو تمام خصائل و شمائلی خیو داود و سلیمان دا اصحاب شکر دی دی پا بادشاہی پا پیغمبری دا اللہ تعالی شکریہ دا کری دا اور رسول اللہ کی شکریہ موجود دا ایوب او یوسف دا اصحاب صبر دی زمگا رسول اللہ پا مشکلاتو کے صبر کردے دے او موسیٰ علیہ السلام خاون دا شریعت او دا موجودے دے زمگا پیغمبرم خاون دا شریعت او دا موجوداتو دے زکریہ و یحییٰ و عیسیٰ و الیاس دا اصحاب دا زہدو زمگا پیغمبرم صاحب دا زہد دے ٹولا شپا دا اللہ تعالیٰ پا عبادت کے ولاڑو اسماعیل علیہ السلام صاحب دا صدق دے زمگا پیغمبرم صادق الامین دے والا کل حال دا تمامو پیغمبرانو صفات بتمامها رسول اللہ مبارک کے موجود دی حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضا داری انچی خوبا ہم دارند تو تنہا داری حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضا داری انچی خوبا ہم دارند تو تنہا داری اولئک الذین خلاصہ ما سبق دادا پیغمبرانو گلدستا اغا پاکیزہ خلقتے ہداہم اللہ فبہداہ مقتدی دادے پسیرت تم اقتدا کوا او قل تو آیا اہل مکوتا لا اسألکم علیہ اجرا زنوارم تاسونا پدغا قرآن مانے سمزدوری تاسوتا دعوت او ارشاد فی سبیل اللہ کوما دا آغا مبلغ تبلیغ دیر مؤثری چی آغا دا خلقونا فیس نگواری فیس چی سوک فیس واری دا آغا پواد و نصیحت کے دم ربیا اثر نہیں تبلیغی جماعت پا خبرو کے ذکا اثر دے چی آغا اقبلی پیسے لگئی او زی پا اخلاص سر دعوت و تبلیغ پیش کئی اجرت چرم پیغمبر نے طلب کرے حاتم اسم تا امام احمد ہوئی چی دا تا سر صدم دے چی چا سر مناظرہ کے اگا ٹول ملگری کی دان سر اوستا خبر آگا منی اگا ویدہ چی مناظری تا چا سر دما نو ٹول اشپا دعا کوما چی خدا دما پا مقابلہ کی چکم دا کسان مناظری ترا دی دا غی دا خلین خدا حق خبریو باسی حق خبریو باسی نو اللہ تعالیٰ کی چی دما دا غی خبر بیایوشی بلہ چی دا پا مناظرہ او پا تبلیغ و دعوت دا اللہ دا اجر محتاجم بندگانو نا اجر نغوارم امام احمد وی ہر خبر دے دا کروڑون روپون دیاتا دا ہر خبر دے دا کروڑون دا روپون دیاتا دا حاتم اسم حکون نو دا تا حاتم اسم بھئی دیر لوی شڑے دا حاتم اسم ایکون ندے دین نے چرتے دل ریح ما صوت تلیو بات تلاڑ لگے کہ آوازمو ناغوین دا دیر شرمندہ شو چرا حاتم با دا آواز اور ادلی دا چرتا غیبیا رستو سا خبر کولے بچے پا دورا لگو کا وین دا دیر خوشحال شو دا ماغ آواز بے می اور ادلی دا غیر
ډله ساتلو دپاره چې کوم دنو دا وي چېره دا غریبه شرمنده ده د ملګري کور ته به چې ورغی دروازه به یې وډبوله نو بیا نظر به یې داسې کو ځکه کېدی شي کور نه څوک جینۍ راوتي یا ویز ده چې زما نظر پې ونه لګي ده به داسې